سورة البقرة آیت نمبر 19 سے 20 تک. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. پدې دوه آیاتونو کې د منافق متذبذب چې کوم نه هغه ذکر کولی شي چې کله ناکله اسلام طرف ته میلان هغه پیدا شي او کله چې کوم نه هغه کفر کې مغلوب غالب پاتې شي. او کصیب من السما یا مثال د منافق پشان د باران ده من السما د اسمان نه چې وریږي فيه ظلمات چوی په هغه کې تیار ورعد او आवाज او برق او بجلی. رعد کړه आवाज چکم ویغه تیار شي. یجعلون اصابعهم گرزی دوی اصابعهم وجنا خپلو کې فی اصابعهم گوت خپلې فی اذانهم په وجن خپلو کې من الصواعق دی وجه دی هغه آواز نا حذر الموت دی یری دی مرگ نا. والله محیط بالکافرین اللہ جل شان احاطه کون کدا بالکافرین کافران لرا. یکاد البرق قریب دا چی دا بجلی یخطف ابصارهم بوزی نظرون دی دوی کلما اضاء لهم مشو فی هر واری چی روخانه کی دوی تا مشو فی نزی دوی پا حقی کی یعنی کله هم چرانایی هغه خواره شي نو ځمکې لیار وغیره وی تشکاره شي نو دام زی و اذا ظلم او کله چې تیاره شي علیه په دوی باندې قومون ودری ولو شاء الله کچر الله جل شانو غشتلا لذهب بسمعهم نو ختم بکی او ریدالو صفت دی دوی و او ساره و نظر دی دوی. ان الله بشک الله جل شانو علا کل شیء قدیر پا هر سیز بانی قادر دا. په دې آیات کې الله جل شانه د منافق دویم مثال چې کوم نه هغه ذکر شو چې دوی بعض اوقات د اسلام غلبې ته وګوري نو میلان چې کوم نه هغه اسلام طرف ته پیدا شي نو د رڼا مثال دا د اسلام لکه څرنګه چې رڼا په اسمان کې ولګي نو دوی قدم کې دي مزل پکې کوي نو هم دک کرنگی چه کل دوی تا اسلام هغا واضح شین و لجونی کدن پک کی دی میلان پیدا شی اسلام طرف خوچه بیا دی کافر دنیاوی مالی و ساعت و غلبه چکم دا او بوری نو بیا هغا تیاری مثال دی کفر دا پا هغی که ادری نو دی وجن اللہ جل شانو فرمائی چه دیدغه کس چکم متذبذب دی یعنی میلان زړه چکم نه کله اسلام طرف ته شي او کله چکم نه نو هغه کفر طرف ته شي په مابین مابین کې چکم نه نو هغه ګرځي اې دې منافق مثال چکم دا نو په شان دی هغه انسان ویر کلو چکم په تیارې کې وي خو کله چې د بجړې پلک وشي نو د هغه رڼا سي مزلو کې او بیا چکم نه نو هغه ودري شي ان دا منځل مقصود ته نشي رسیدلا نو منافق هم چکم نه نو هغه کمی کامیابی ته نشی رسیدلا رکه سرنګه چې هغه انسان کامیابی ته نشی رسیدلا نو الله جل شانو فرمایل په دغه دو آیاتونو کې په دغه ترتیب سي مثال د منافق. الله جل شانو د میتا سو د منافقینو د صفات نه کوم نه هغه وساتي. الله جل شانو د میتا سو صحیح او صالح نیک عملونه او اخلاص لله یا چکم نه هغه را نصیب کی. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.